أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله. دی آیت کریمہ کی دی سلور حرام شیون ذکر کی گی. اللہ فرمائی حرام گرزول شوی تا سبان دی المیتتا مردارا والدما وینا ولحم الخنزیر غخد خنزیر وما اهل به لغیر الله او هغه ساروی چې نامزدگی دی غیر الله دی پاروشی. دیتا محرمات دی اربعوی سلور حرام گرزول شوی شینا. اسی حرام شینا خو دنیا کے ډیر زیات دی، خو دا سلور شینا اللہ تعالی بطور خصوصیت ذکر کئی. کلواری یو شے ډیر اهم وی نو هغه به طور خصوصی ذکر کول پکاری. نو دلتم الله دا سلور حرام شئی نه ذکر کئی، و سورہ انعام کې ذکر کئی او شاته بل زیم قرآن کې را روان دی دا سلور شئی. نمبر اول المیتتا مردار حرام ده. میتتا هر ساروی ته وی چې یو حلال او پاک ساروی وی لکه ګټ او وا، خو بغیر د ذبح نه مرشي، ذبح نه وشي، نو دا ساروی مردار شو. موږ ورته مردار وایو او قرآن ورته میتتا وی. دا ذبح چې کیږي دا با پا یو دا سی شی باندی کی گی چی کنارا دے دغی آلے پا کم شی چی زبحا کئی دا کنارا بے انتہائی تیرہ بی چی اگر رگونا او وخ پریکی غوزی کدور حاضر کے چاڑا چاپو خنجر یا دیاغی متبادل. علماء فرمائی بانس تا بانس اپو میں چھ مات کی یو پتھر کہتے نا روزی دیگی یو کنارا دے رتے رہی انو پا دیم حلال سیدہ دا دے چاڑے حکم لری زکا کنارا چھ تیرے وی او ربون غزی او وخ پرے کئی زبح پی سیدہ دا یو قسم کانی دے شنشن یو کانی چھ پو بن باندی ہوئے لے دا سے پچھر کئی ونو غزی او دیگا کانی اگا کنارا دے رتے رہی دیوان حلال سیدہ دا دے چاڑے متبادل دا. نو ہر اغشے چی کنارے تیروی او اگر رگونا وخ پرے کئی دی سر چی دے مرئی دا سلور غٹ رگونا ور سر کٹ شی دا سخاو گندوی نئی اوبئی کی باقی ماندہ سروے بسافو ستر شی. نو اگر چاڑے بھی او کدے غی متبادل سر شی بھی خوچے تیروی. جاہلیت زمانہ کی جاہلانو با یو شان تزبح کولا مرغے بیچے لندی یا غشی سر او بیشتو ابرا پرے ہوتا نو سر بیتے نو لڑا دا مردار شو زکر رگو نو خوی پرے نشول او دشنا اشلے دلو سر زبح نہیں پرے کے دلو سر زبح رازی نو دا خو پرے نشول کر اوش لیدا چار رکنے پریشی او گنے لڑشی. او جاہلیت زمانہ کی او بلوا مرغے بے چخکار کر میں واضح دا غفرہ لیت تیرے انہوں نے دیگار سر بیدا سے اغمری ورطو والا رک دے ورطا کٹ کر نو دام سے زک غاف دا سے نہیں لکا چڑ دیگار سر کو تمرا تیرے نہیں لکا خنجر پریکول لکی شلول کی پشلولو زبح نرازی
بازی جاہلانو بزب حکولا مرغے دا سیدا نک بیڈے روگ دو نو اگر ایدا سی پا دی رنگ بانے کل اور رنگ بے زور زور سر اور تکٹ کر نو دا پا موقوزہ کی رازی دا سیدا لکا پا کوتا کو کانی چیو یا امرشی دا نک خود دوم را تیرہ نہیں لکا چیو نک ٹھول اور از دا سی کوا نا رنگ پرے کئی نا وخ پرے کئی او کچا خود یو زد دا سی کدا بدر تا پرے کی نو کم شای چی پرے کول لکی او اغی سر تی یو مرغی یو ساروی کٹ کی نو آغا مانا دا چی زور دے ورکڑا پا زور دے ورکڑا چاڑے تو پسڑے زور نہ ورکی صرف دا سے کوا خبلا کٹ کول گئی لکے کنارا تو برا دے رہی چاہا وہ سول گئی نک نک باندے پا غاف باندے یا پا قلع باندے چے سر ورن اول اڑے دے سرا دا سروے مرداری کی دا زبح شرعی ندا زبح چاڑے سرے یا دے غی متبادل شی سرے چاہا دے رہی بیا دا زبح علماء وی پا قسم دا یو ذبح اختیاری چې ساروی دې تا په کور کې وي او راټینګې کې مزیدار خپې ورته وتړې بسم الله الله اکبر نه درنه تختی او نه په راټینګولو کې څه مشکل وي کورنۍ ساروی ده نو دې کې بیا ذبح ضروری ده دا څلور رګونه به ورته کټکې بسم الله سره او یو ذبح اضطراری غیر اختیاری ذبح ایمرجنسی ولا لکه یو واد مثلا کوئی ته پریوتا تمرا شور کویا دا چې اوس دا وا ترا خی جوایم نشی او ور کو زیدیم نشی چې الته حلال او کی دا سه قلب اور ور زیدل دا چې نو خو الته ذبح کې دی شی او نه پر ترا خی جوای شی او لګیا دا غمړی کی نو بیا دا سی یو تیرا تورا یا چاڑا دا پاسن زور سر دا سی پیور غور زوا بسم اللہ اللہ اکبر و دے بدن کم حصہ چلک پریشوا اوینا پیو بیدلا کلمہ پیو آیا اگر چی مرے روگا جوڑا دا دغل تا پشا کے زخمی شوا نو بس دا زبح سیشا دا ساروی حالات دا سکتا دا ایمرجنسی زبح دا اختیاری زبح کوئی نشی نا ساروی برخی جوئی شی نا دے ورکوزے دے شی چڑی سر دے پر نوولی او بسم الله الله اکبر دې وي نو دا زبح صحیح شو او زبح غیر اختیاری لکه د ښکار اوس ښکار خو راټینګیږي نه چې ته ښه مزیدار راټینګ او لاس خپې ورته وتړې او هغه راټینګیږي نه نو هغه به ولې غیر اختیاری زبح ده هو علماء وی داس شی سره به گزار ور باندې وکي چې هغه ته چړې او د خنجر حکم لري چې تیرې وی چې دا څرمن او دا وخه پریش یو مینه پراشي نو په خوا زمانه کې دغه ښه مثال غشه دا د غشي سر داسې تیرې لکه چاقو نو غشي سره به چې وښتله نو بدن به باقاعده پریش او وینه به پراغله بسم الله به پیوله نو ورمنډه به کړه چې ورته به نو دیگه بس لوی وطلی و بس دا زبح صحیح شو او که تور ورسی دی لاپا که جوان شتا نو بیا دا خپل شرعی زی ور تکت که دغل تی زبح و او که تور زی اغم مڑ بی نو دا حلال دا دی نن زمانه دا گوله دی توپک چکم گوله دا دا دو قسمه یو قسم دا سی گوله ای چه دا سر گول وی او یو قسم دا سی گوله ای چه تیره وی نکدار وی بعض علماء وی دغه نکدار غول چد تیرا کدی سره اوله نو بیا دا ذبح سیدا او کپه دی غول والا سر سره اوله بیا نه دسی او جمهور علماء وی په یو باندې نه دسی زکا دا د چړې په شان پرې کول لکه دا په زور د باروت او بدن شلی بدن کې نه نوزي نخکار دا راټینګوي خو نه شنو په غول دی وښته نغه پرړی کی چته ور ورسې دی نو چاړه دی بسم الله الله اکبر صحیح شو او کته ور ورسې دی هغه مردا دا بیا نه سکی دا بیا مرداری کی نو غشې په نن سبا شته چې په غشې باندې ولې نو کته ور زې چې مړوي به خوراک صحیح ده ځکه په داسې ترشې لګیدل دا لکه دې چړې حکم لري او دا ولې دې چړې حکم لري قتل بالبندق دي علماء اختلاف شته پکې او جمهور علماء وایي چې دا ټیک نه ده
چاړه چاړه رسول ورته ضرور دي چې چاړه به ورسې. او بیا دلته انما حرم علیکم المیتۃ، الله وی مردار حرام ده. نو خبره خو په خوراکونو کې روانه ده. الله فرمایا یا ایها الذین آمنوا کلوا من الطیبات ما رزقناکم، هغه شیونه خورئ چې پاک وي او حلال وي. نو د مردار د خوراک نه الله مونږ منع کړو چې دا په تاسو حرام ده. علماء وایي چې د کوم شي خوراک حرام وي د هغه شي خرید او فروخت هم حرام وي. نو مردار بازار کې څوک خرڅوي نشي. وا مردار شو پسا باندې خرڅ کې یا دا غوښه بازار کې خرڅې ګناه کبیره ده. که دا شی مردار د مردار شی خرڅول اکه مې پیسې دې پې واخرسې پیسې مردارې دې دغې استعمال ته نه ټیکټ. او دا قاعده ده او دا قانون شرعي ده چې کوم شی پلیت او نجس وي چې استعمال تا ته ټیک نه وي بازار کې خرڅېدل هم حرام دي. نو دا څومره ګندګیانې او نجاسات او پلیتي چې استعمال یې ټیک نه ده خرید او فروخت یې ټیک نه ده مردار هم دا شی ده. لہذا علما وایي چې کور کې د یو څاروی مړ شو چرګ مړ شو غوا مړه شوه وزه مړه شوه نو د دې دا غوښې نورو ژوندی څارویو ځناورو ته په قسطه باندې اچول دا صحیح نه دي چې ته سپي او پیشوانو ته داسې واچوې قصدن. دا شی مردار ده، بل ژوندي څاروي باندې مه خوره. البته د کور نه تا وویسته په دې لګټ کې دې وغورځوله او سپي او پیشوګانې او ټپوسان ورته خپله راغلل تا ورته نه ده اچولې بیا خو صحیح ده. خو ته به نه اچوې د کور سپي ته د مردارې غوښې ورچې چې یاره موږ خو هسې نه شو خوړی دا سړی خو ټوسه ته به نه ورچې. خو ته به داسې یو ځای ځنګل منګل کې واچې چې بیا خپله ورته راځي دا بیا په تا باندې څه نشته خو ته به ورته نه اچې. ځکه دا شی نجس ده، مردار ده، او د مردار او د نجس شي نه خرید او فروخت جایز ده او نه بل ژوندي څاروي ته استعمال د تا په اختیار چې ته ور واچې دا ټیک نه ده. او بیا الله تعالی فرمایي حرام ده پتا سبحانه میتتا مردار. نو الله تعالی خو حکم مطلق ذکر کړی چې مردار در باندې حرام ده، معنا د مردار یو جسم تا ته جائز نه ده، نه غوښه نه چربی نه هډوکی نه پوستک یو شی تا ته جائز نه ده. البته سوره انعام کې د مردار بعضی شی نه الله مونږ ته حلال ګرځي چې د مردار بعضی شی نه حلال دي. ومن اصوافها واوبارها واشعارها، د مردار وړی ګډ مړ شو د میږې او د ګډ په دې شا باندې وړی ده، دا وړی دې بیا تی سره کټ کړه ورنه څادر جوړې واسکټ جوړې بالښت او بستره ورنه جوړې خرڅوي ناجایز ده. مردار ده خو د وړی نه فایده اخیستلی شي، د ویښتو نه فایده اخیستی شي. آس مړ ده، د آس دا لکۍ د دې دا تارونه او دا کماغی ویختی شي دا ډېر قیمتي وي، نو دا ویخته دې خرڅ کړه جایز دي. په دې لګټ کې مردار ده، غوښې کارغان او سپی وخوړې صرف د هډوکو ډانچه پاتې شوه، دا هډوکې دې راواخیستل په کباړ کې خرڅې جایز ده. هغه کمې پیسې چې دي جایز دي. د هډوکو نه په فکټری او کارخانو کې یو شی جوړېږي، لوښي ورنه جوړېږي، یو شی بل شی نه جایز دي. و البته چې د مردار د چربیو د غوښو هغه غوړوالی او هغه بدبوی پکې نه وي، بالکل مر سره وچ شوي وي، چې غوړوالی د چربیو پې نه وي د هډوکو استعمال جایز ده. غوا او میخه د غټ غټ ښکرې دي او مړه شوه، دا ښکرې کټ کړه دې نه څه شی جوړې څه په کار راځي یې خرڅې جایز دي. د مردار پلې په دې بدن کې چې کمې پلې دي، دا پلې چې راوښوکې او چې غوړوالی د چربیو د غوښو پې نه وي د دې استعمال هم ټیک ده، خرڅونه هم جایز ده. نو ویښته وړۍ هډوکي پلې رګونه او څرمن د مردار څرمن ده، غوا ده، میخه ده، مردار ده، خر مردار ده، څرمن دې ورنه وویسته بیا دا څرمن دې وچ کړه
کیمیائی عمل دے ورسرو کو لکن سوا فیکٹری او کارخانو کی دا سی تیزابی او کیمیائی عمل ورسرو کی دا سرمن وچکی دی غینا سپلائی جوڑی دی غینا واسکٹ جوڑی دی غینا بوٹان جوڑی دی غینا موزے جوڑی دی غینا بلشے جوڑی جائز دی چاہے دے ساروی وخ خوڑلے شی کنے شی پڑلے اس دے خرو دے سپی دا خو نجس دی وخ نشی پڑلے خو چے مڑ شی او سرمن تے نو باسی سرمن وچ شی دینا کہ جائے نماز جوڑے او مصفے کے جائز دے او کہ موزے ورنہ جوڑے بوٹان ورنہ جوڑے خو بشرط دے کہ چے وچ شی لندوانے او بدوی آثار مسار نہیں یہ دباغت ہوئی دا جائز دے نو دے مردار دا یو سو شئی نا جائز دے سرمنا ویخت وڑے ہڑو کی پلے ورگونا چے وڑوانے او بدوی ورباندے نہیں صاف سترشی دے استعمال او خرسون و خیرد و فروخ مکتا جائز دے علماء فرمائی چې د مردار چربی دا حرام ده د مردار چربی وغوخه خو حرام ده چربی یې څنګه ده بعض علما بلکې صحابه کرامو کې غټ سلور مشران صحابه کرام دي هغوی وایي چې د چربی خوراک حرام ده خو خارجي استعمال جائز ده خارجي استعمال جائز ده نو پدے چربی بانی چاہ دے خو چاو دے وڑے کرے دے مردارے جائز دے او بعض علماء وہی نہ دے جائز اختلاف دے کی لہذا علماء فرمائی دے دے یورپ نہ بازے سابونو نہ رازی تا بازے خلق وہی اگر دو سابون نہیں دا سنک کوف گن دے دی کی وہی چربی استعمالی کی نو کدے مردارے چربی پکے استعمال ہوا نو علماء وی احتیاط خکار دا زان ورنہ اس ساتا ہو لیکن جائز دا تا تخبتا میچے دی مردار چربی پک استعمال دا استعمال جائز دا زکا مشران صحابہ کرام وی او اکثر علماء وی چی دی مردار چربی خوڑل ناروا دی خارجی استعمال جائز دا بیادی آگی حقیقت بدل شوئے دا سی کیمیائی عمل ورسر شوئے چی اگر چربی اس بخبل حقیقت ندا پاتے لکه الکحل یو جز دی دا په ډیرو بسکټو کې یو په اسپرو کې په نورو شینو کې استعمالی الکحل دا د شراب یو قسم ده خو دې دغه شی استعمال جائز ده ځکه شراب سره داسې کیمیایي عمل وشي چې شراب حقیقت پاتې نه شي به استعمال ټیک ده اوس سرکه د سرکه د انګورو نه د سرکه جوړ کړه او په ځای د کیښودله یوه هفته لس ورځې خود به خوده څه مالګه مالګه لږ ور واچوه یو افتہ پس دے غیر شراب جوڑی کی او بیا یو افتہ لسو رزی کی دا و مال گور واچوا دے سرکی نا دے دے شراب نا واپس سرکا جوڑی کی نو شراب دی خو سکیمیائی عمل دے ور سرو کا ہفتہ بعد ورنا سرکا جوڑا شوا بے غمائی خورا حقیقت بدل شو علماء وی خر او سپای دا دے مال گے پکان کی ہو گرزی گی دے مال گے خپل کان بھی پدے کان کی ہو ہفتہ پس نو مال گے خود تیزابیت لری دا خر او دا سپای دا ټول مال به جوړ شو نو د دغه خر او د سپی سپین غوږ د مال غو نه جوړه دا غوږ راو شو کوي او بل اندام او په دیش کې کیسه مالې دا مال ټیک دی ځکه اوس د خر حقیقت پاتې نه شو د دې حقیقت او جس بدل شو مال غو نه جوړه شو نو د مردار چربی چې په صابون کې ګډه شي نو هغه چربی په خپل حقیقت پاتې نه وي استعمال جائز او بعض علماء وی پنیر پنیر نبی دا دے شدو نا چا جوڑی کی اگر موشن کی خلق نیر استے آو یو خو کچھ وی یو دا پنیر بھی نو دی پنیر کی یو قسم شای گڑی گی دا دے ساروی و اندرونی خیٹ کی پا دے قلمو بانے یو قسم چربی بھی دا چربی پا دے پنیر کی گڑی نو که چربی دی مردار په کې استعمال شو دا پنیر دی یورپ ناراضی دی کفارو ملکونو ناراضی دی مردارو چربی په کې ګډه کړي نو که یقین دی دی و چې دی کې دی مردار چربی دا نو بیا احتیاط استعمال مکو او که یقین نه وی اس دی خلقو خبرې دی نو بیا دی دی شی خوراک او دی دی شی استعمال جائز ده ځکه غالب دادا چې دی مردار چربی په کې نشته
او اسد خلق و افواد حقیقت معلوم نہ دا استعمال جائز دا. خو بیا ہم چې سړی په شکی وی نو احتیاط احتیاط دا ځان دې سړی وساتي. انما حرم علیکم یقینا حرام گرزول شوی پتا سو باندے المیتتو مردارا ودما او دویم شے پتا سو حرام دا ودما او وینا وینا حرام دا. وینا پتے حیوان کے دو قسم وی یو احغ وینا وی چاگا پر رگونو کی وی او دار کئی فرشر کئی او بیگی دیتا دم مسفوح وی سورہ انعام کے رازی والدم المسفوح مسفوح مانا بیدن کی وینا چی بیگی. یو قسم اغا وینا وی چی اغا پا وخی بانے لگی دلی وی دا وخی چی قصابانو را زورند کری نو چی دا سی وخی تا لاس ور بی لاس در تسور کی دا وخی سر چی کما وینا لگی دلی دا وینا حلال دا دا نجس ندا دیتی خوراکم جائز دا او کپو بدن او کپڑو دی ولگی کی منزم ورس رکی کی دغه وجه دا علما وی دا قصاب نہ سړی وخه وی شو نه خو پوینو باندې وینه په لگی دی لی وی نه وین زی او دیشکی ته واچې په خای کې پورا کې بالکل جائز. اگر چې وینه په لگی دی نه دا وینه سره حلال نجس او حرام وینه د رګونو والا وینه دا چر چې علاله داری وی او په یی دغه وینه دا حرام دا. الله تعالی دغه وینه یادې ودما علماء اور سر بل ٹکے وہ لگے المسفوح زکر ٹکے قرآن پر زکر ذکر سورہ انعام کی رازی اللہ وی اغا بینا چھ در رگون والی او چھ بیگی اغا حرام دا. نو لہذا دیوینے لکا سنگ چھ خوراک ناروا دا خارجی استعمال ام ناروا دا خارجی استعمال ہم ناروا ام ناجائز دا او دی وینه خرید او فروخت هم حرام ده. سړی وینه خرڅ کی دی مالونو او دی ساروی وینه خرڅ کی باغې پیسې واخلی دا پیسې هم حرام دي او دا عمل هم حرام ده. زکات کوم شی چې نجس وي خوراک هم ناروا ده او خرید او فروخت هم ناروا ده. البته دو مرداری او دو وینه دا حلال دي دو مردار او دو وینے. حدیث کے رازی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی احلت لنا المیتتان من دے پار دو مردار حلالی دی یو السمک میئے دویم والجراد او ملخے یو قسم ملخ دی پڑھ لے کی نو میئے او ملخے دا بغیر دے ذبح نجائز دا میئے سوک ذبح کئی نا میئے چھے دے اوپر او باسے نو بس خیٹے پیسی رے کاغن بنا لرے کنو رے پخوا ذبح پکې نشته ځکه پاغه کې وینه نشته او کم سور رنگ وینه چې ښکاري د علماو دا وینه نه ده ځکه د وینو ساروی په اوبو کې گزاره نشي کوي وینه لکه اور داسې ګرمه په اوبو کې گزاره نشي کوي دا وینه نه ده د وینې په شکل سره سور رنگ ده کنه د وینې شناخت او طبیعت دا چې لمر ته واچي پنده شي او تور شي د مې وینه چې لمر ته واچي سپینه اوبه ته نه جوړ شي اوبه یې وینه نه ده انو دی وجنا دا دی مئی وخا بلڈ پیشر بیمار تھا شوگر بیمار تھا کلسٹرول بیمار تھا ڈاکٹران وی خورے زکر دی کی طاقت نشتا دی کی کلسٹرول او بیماری نشتا دی دی بلڈ پیشر بیمار چی یو دی که وخا وخری نقصان ورتا کئی خو مایا چی دو کلو بخری نقصان ورتا کئی زکر دی کی آغا دی وینی والا طاقت نشتا. نو لہذا دی وچی والا سمر ساروی چی دی دی وچی والا دی دی وینه حرام ده بغیر د ذبح نه خوړل ناروا دي د مردار او د سمندر والا چې کومه مرداري دي دغه خوړل جایز دي. نبی علیہ السلام وی د مې خوراک بغیر د ذبح نه چمړ شوې په اوبو کې خوراک جایز ده. البته حدیث کې دی یو مې نه منع راغلی سمک طوافی هغه مې چې اوبو کې مړ وي درې سلور روزې په وته لوي ډټ شوې وي او په اوبو کې اولټ شوې وي قدرت شانه مایا چې ژوندۍ وي ژوندۍ مایا اوبو ته ورواچوه خود به خود داسې سید ورغورځېږي او چې مړ مایا وي نو هغه خود به خود اوبو کې داسې الټه شي تک سپینه دا سینه یې داسې بار پړ کېږي تاسو ولیدلی چېرته چې مړ شي دې ته سمکې توافي وایي
شناخت شرعی دا دا چه سمک که توافی با منگ سپیشنو پوگو که مر مایه دا دا توافی دا که توافی ندا یعنی سخاشوه دا که ندا سخاشوه نو نبی علیه السلام علماء وی چه پوگو که دا سه الٹا شوه وی نو دا سمک که توافی دا می خورا او یه وی تیبی شناخت دا داکتران شناخت کهی داکتران وی دی مئی دی وگ اندرونی حسا دا تا کسر وی دی وگ اندرونی حسا سر وی او چه دا مر مایه دی اوبورا وچت کیا و دی غوگ اندرونی حصه سپینه شوه دا نو پوشه چه دا توافی دا میخورا نو شرعی شناخت دا دا چه الٹشی پوگو که او طبی و میڈیکل شناخت دا دا چه دی غوگو اندرونی حصه سپینه شی نو دا سمک توافی دا بیاده دی خوراک چه دیسه او یو ملخه دا یو خدا عام ملخی دی چه دا تا پده شوڑو که دا وڑا وڑا گرزی دی خوراک خوٹک ندا اغلط غلط ملخی بی دی آفت وانا اس کلم راغلی وړ وړ ملخی دی هغه خوراک جائز دی کی وینه نشته بغیر د ذبح نه مړ پروت وی خوراک جائز ده او دو قسمه وینه حلال دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای حلت لنا الدمان دو وینه منت حلال دي الکبد والطیحان یو جگر ینا دا ینا نه دا جگر دا وینه ده پنده شوی ده او خوراک جائز ده دویم توری یو تریخی وی اگر شین چی یعنی سر بگیده لی یو تریخی وی دی تریخ خوراک جایز حالان که دا وینه دا و نبی علیہ السلام وی دا دو وینه منت جایزی دی نو دو مرداری جایزی دی یو مایه او بل ملخه او دو وینه جایزی دی یو ینا او بل توری دا دو وینه جایزی دی لہذا علماء فرمائی چه ده انسان وینه نجسه ده بغیر ده ضرورت ده چه بیمار ده یو انسان نه بل انسان تا وینه نقل که ده حرام ده کلا بیمار تا وینه ضرورت وی نو ده ضرورت پوخ که جائز ده بغیر ده ضرورت نه نو علماء وی چه مسلمان داکتر وی او پوی او تجربه کار داکتر وی ده تا تیستو نو کی او اغا دا وی چه ده تا پا بدن که وینه کمشوی او کتا ده بل انسان وینه زان تا وانه چه ده کمبود پورا نکی ایتا صحت نور خرابیگی زکر پا دی بدن او حیوان که چی روح گزاره کی دا تر یو مقدار وینه واری وینه چی دیگه مقدار نکمشی بیا روح گزاره نکی چی دیره کمشی انسان بڑی نو بیا ور تا یو دراب دو دراب پا وینه ورواجی سمرا چی داکتر اندازه او خودلا نو که مسلمان داکتر وی چی دی بیمار دا دی وینه ضرورت دا نو استعمال جائز دا او بغیر دا داکتر نا سړی په خپله باندې د بل انسان وینه ځان یاره ماته د وینه ضرورت ته بس وینه استعمال کړي دا حرام ده ځکه دا شی حرام ده نو حرام شی استعمالول په خپل بدن کې دا ناجایز دي بل دا د انسان جز ده د انسان د جز نه فایده اخیستل هم حرام دي ورته په دې سقاوو کې د انسان دا ویښته روزانه روزانه پنډې پنډې ویښته د بازارونو نه راوځي خود دې نه نو څه پورې چا بالغ جوړ کړي ونه بستر جوړ کړي نه سیمپل کړي دنیا دومره ترقی یافته ده چې دا ګندګي او دا خوشحالي نه پرېږدي او شی ونه جوړي د انسان قازورات هم نه پرېږدي سره ورنه جوړي خو دې وختو نه څه شی نه جوړي ځکه دا د انسان جز ده د انسان جز قابل قدر وي د هغې نه یو شی جوړول جایز دي خو افسوس ده دلته د سقاوو والا په دې لارو کې دا شی په دې ډیرانو نه اچولی دا خو د انسان جز ده دا په داسې صفا ځای کې واچوي چې هلته ګندګي نه وي او نه څوک پخیږي دا په دې لارو کې دلته پرته وي دا ډېر ظلم ده د انسان نوکونه د انسان ویښته چې کټي کي دا به صفا ځای کې اچوي چې هلته پاسه نه څوک پخیږي هم نه څاروي هم پرې نه خیږي او ګندګي هم نه وي دا خو د انسان جزو دی ولقد کرمنا بني آدم الله و انسان ته ما ډېر لوی کرامت او شرافت ورکړی نو د انسان یو جز چې بې عزته کېږي دا د انسان بې عزتي ده نو که وینه یو بیمار ته لګیږي یو ډاکټر ووایي چې وینه ضرورت ته او 500 سی سی دې سره ضرورت پوره کیږي نو 500 سی سی یو ډراپ وینه دا استعمال کی اوس که ډاکټر 500 وینه او ته 600 استعمال کی نو دا 100 تا ګنا وکړه ځکه ضرورت 1500 ده نو ضرورت په قدر ضرورت وي ضرورت په اندازه دې ضرورت وي نو ډاکټر اندازه ته 500 سی سی خیر او ته 100 سی سی زیات استعمال کړه دا نه جایز ده علماء دا مسئله په قیاس او په عقل باندې ثابت کړي وای ګوره مور د خپلې سینې شودې ماشوم ته ورکړي او ماشوم یې وخوري دا شودې د انسان جز ده کنه د انسان د جز نه فایده اخیستل خو حرامه دي خو ضرورت ده
ماشوم په دې وخت کې روټۍ نشي خوړی او که روټۍ دې ورکړه معده یې خرابېږي مړېږي. نو الله ورته د مور په سینو کې پی پیدا کړی دی. انسان جز ده خو د ضرورت په وجه باندې استعمال ټک شو. نو انسان کې چې وینه کمه شي د بل انسان وینه دې ورته چړاو کې ضرورت ده، او چې ضرورت نه وي بیا جایز نه ده. انما حرم عليكم الميتة يقينا حرام غرزول شوي پتا سبان دي الميتة مردارا والدما او وینا المسفوحة بيدون کی وینا ولحم الخنزير او وخد خنزير حرام غرزول شوي پتا سبان وخد خنزير. خنزير مشهور زناور ده، منګه ورته پختو کی خنزير وایو، عرب عمر ته خنزیر وای، څوک ورته د غره زناور وای، څوک ورته سبل شی وای، او قرآن ورته خنزیر وای، موږ پښتو کې ورته خنزیر وای. مخکې خلکو نه ولیدلی، خو اوسه ډېر ولیدل دا شی و، ډېر زیات شوی دی. پروس کال ابل کال چا وای دلته په دې ځنګل کې یو دوه ویشتې دي. نو ما دا سید امین ته ویمه راځه چې ورشو قرآن یې ذکر کوي چې دا شی وګورو څنګه شی ده، مگر نہ بعد مولی دل اس خلق وای چٹیر دی. او علماء دا سی وای چی پا کم علاقہ کی چی غیرت زیاد بی ال تا پڑانگان او زمریان ہو سی کی زمری غیرتی سار وای دا، او کم علاقہ کی چی بی حیائی زیاد شی و غیرت ختم شی ال تا دا خنزیران زیادی کی دا بی غیرت سار وای دا. نو دا علامہ دی دیوی چی علاقہ کی بی حیائی زیاد شوی دا شی مخکینو مصیبت وزل ته پیدا شوی. او سیدنا عیسی علیہ السلام چې د اسمانونو راکوشي په قرب قیامت کې، قیامت ته نږدې، نو عیسی علیہ السلام پر ټول خنزیران قتل کی، دې سره دشمنی د شی به ختم کی، وای دا ګندګی ده. لہذا علما وای چې وسل فریقی کمزای کی وی ختمه وای دا شی نجاست ده. ځکه عیسایان وای و خنزیر دی عیسی علیہ السلام پسندیدہ خوراک تھا، پسندیدہ خوراک تھا، محبوب خوراک تھا. لہذا دعوی دی عیسی علیہ السلام سنت کی، عیسی علیہ السلام براشی اول بخنزیران مڑ کی، دی عیسیانو دا عقیدہ بتوڑ کی. تاسو ما پوری غلط ویلی دی جدا دی عیسی علیہ السلام پسندیدہ خو نجاست تا خدای پاک دینا منع کردی. خنزیر علماء فرمائی چی پدی که دو خصلتونا دا دیر بد او بیکار دی، نو پدی وجہ قرآن ورن دیر کرکر کرده دیتا نجس العین وی سپی خر پڑانگ شیر لنبڑ و گیدر دام مردار دی، نجس دی و نجس العین ندی. نجس العین معنی دا چی هر جز جز مردار و نجس دا، دی پڑانگ او دی سپی او دی خر سرمن پاک دا چی ورنو ویستلی شی وچی شی لکوس پا ذکر وکا، ہڈو کی پاک دی، پلی پاکی دی، او ویختی پاک دی، وڑی پاکی دی، دیست اما او دی خنزیر دی او جز نفاید نشی خست دی، دی دی ذات نجست دا او عین نجست دا، ذات نجست دا. لہذا ہر شی، البتہ علماء فرمائی که نور مضبوط تار نوی او ضرورت دی موزه او پڼه ور سره ګنډې، نو د خنزیر دا ویښته لکه پلاسټیک ډېر مضبوط وي، نو دا څپلۍ مپلۍ ور سره ګنډی شي د ویښته سره، دا د ضرورت په وجه چې بل مضبوط تار نه وي. اوس خو ماشاءالله مچیانو سره زبردست تارونه دي، چې ضرورت وي نو ویښته یې په دغه شي کې استعمالوی شي. نور د خنزیر هر یو جز نجس ده، نه څرمنه صفا کېږي، نه هډوکي صفا دي، نه ویښته صفا دي، نه چربي، نه غوښه، نه رګونه، نه پلې، یو شی نه صفا کېږي، نجس العین. علماء وی دو خصلتنا او دو خویونا په خنزیر کې دا ډیر بیکاره دي، او د دې د وجه نه د غشي نه ډیره کرکه شوې ده. یو صفت پکې دا ده چې خنزیر مرداري خوري، نجاسات او ګندګۍ خوري، حتی چې بل شی ورته میلاو نه شي دا خپله ګندګي او خپلې متیازې بیا خوري. او کم څاروی چې مرداري خوري نو د هغه وینه او دا بدن ټول په هغه نجاساتو باندې خراب او بیکاره شي، اگر نجس شی. اگر تا پا حدیث کے جلالہ ویلے شوی دی، جلالہ اگر ساروائی چی مرداری، بعضی اوقات چرگ مرداری خوری، بعضی اوقات غواوی مرداری خوڑا شروع کی، نو علماء مسئلہ بیانے ویکو ساروائی تا علالے یا پا قربانی کی زبحکے او اگر مرداری خوری، نو دا
د دې وخت یو شو دی دا مکرو دی نو بیا ودا سه چلو کې کوم چرګه چې مرداري خوري نو درې ورځې به اوتړې آزاد به نه پرېږدي او چار پیر ماحول بور تصفا ساتي چې دا نجاسات او پلیتی و نخوري چې نجاسات او پلیتی و نخوري درې ورځې اوساته او صفا صفا خوراک ورکا نو هغه دې دې کراهیت به ختم شي به خوراک تا جایز ده او اوزا او میگا دا چې مرداري خوري او دې بیا ذبحه کوي نو دا به سلور روزه تړي سلور روزه اشفق روزه شپق روزه به وتړي او هغه نه بعد بیا ذبحه کوي اوخ او وا چې غټ ساروي ده هغه بل لس روزه تړي هغه نه بعد بیا ذبحه کوي وخه بیا جایز ده او کم ساروي چې مرداري خوري دغه وخه مکرو ده دغه شو دی مکرو دی او خنزیر مرداری خوری دویم ناکار صفت او خصلت په خنزیر کې دادا چې یوی مادی او یوی خزتا سو نارینا خنزیران دا د شهوانی تقاضې لپاره په ټیم ولاړ وي او دا انتهایی بے حیائی ده په نورو سروی کې نشته چیرې بدانې لیدل شوي چې دوه خرونه یوی خزتا یوی اخرې ته ولاړ وي دا خصلت یو په سپیو کې ده او یو په خنزیرانو کې ده او انتهایی ناکار صفت ده لہذا علما وایي څوک چې د خنزیر سره تعلق ساتي او کم قوم چې د خنزیر غوښې خوري لکه انګریزان او عیسایان نو هغوی کوم دا بې حیایي وي معاذ الله د یوې ښځې سره پنځه شپه کسه زنا کوي او ټول ناست دي دا د خنزیرانو د غوښې د وجه نه دا بې غیرتي پیدا کیږي خنزیر دومره نجس ده تفسیر لیکي چې خنزیر په دې پټیو کې چې کوم جوار او ټانټو او کوم وښو سره د بدن ولګیږي هغه یو داسې بدبوی شروع کی چې هغه کور کې غوا ته اچو وای نه خوري نو هغه انسانان چې د دې خنزیرانو غوښې خوري نو پته ولګېده چې د دې غوا او د خورو نه بتر دي غوا دومره پوهیږي چې په کومه ټانټه باندې خنزیر لګېدلی هغه ټانټه نه خوري او انګریزان د خنزیرانو غوښې خوري څه نجس خلق دي نجس انسانان دي او بعضی مسلمانان بیا وایي انګریزان ډېر عادل پسند دي ډېر د انسان قدر ده ورسره موږ وایي ډېر بد خلک دي ایمان ورسره نشته خنزیران خوري نو عادل موږ څه کوو عادل او انصاف کوي په خپلو ملکونو کې په موږ خو بمونه غورځوي دا څه عجیبه هلته په خپل ملک کې د انسان قدر کوي او دلته د انسان غوښې بادوي بمونه بیا چی انګریزان او کفارو کې عادل نشته څوک چې عادل ورته وایي ګناګری کوي انګریز کې چې دی خدای سره شرک نیولې دی نو ظلم شته ان الشرك لظلم عظیم خدای به شرک نه روي ظلم چې خدای نه مانی قران نه مانی دی ته به عادل څنګه وای د انسان قدر په خپل ملک کې چې خپل ملک امن خراب نشي او په مونږ باندې اټم بم ورځي او دی په مونږ مور را باندې ورځي غټ غټ جیازونه را باندې ګرځي روزانه روزانه څومره شهیدان کوي نو خدای خو انسانان دي د انسانانو قدر ولې نشته وسره اجي سره معلوم ده یو کس بار ملک نه راغلی وو بیا هغه ما دعوت ورته کړو نو یو خبره هغه ته مې نه وکړی خو هغه بل وراره ته مې کړی دی ورسره راغی نو دا خبره یې وکړه وایي د قیامت په ورځ به هم دغه په یورپ کې چې کوم انګریزان او عیسایان دي اول به جنت ته وایي دوی ځي دې مسلمانانو نه به هغې اول ځي اجي سره انا لله وایي دا څه وایي وای نه کنا هغه داسې خلق دی چې نه پکې فراش ته نه دوکش ته نه فلانه مسلمان خو کې ارګن دی او خدای دې باره هغه کلمه نه وای دا کلمه وای نبی علیہ السلام فرمای مسلمان چې څومره کمزورې شي او چې کلمه یې ویلې دا کافر مې اوچته وا کافر سره خو ایمان نشته عادل مې سکو نو تاسې هغه دومره متاثر وي هلته اوسیږي ډالر یې اخیستي ماحول خو اثر لري هغه عقیده او ارسه خراب شي نو بیا انګریزان د مسلمانانو نه خور تخکاری نو چې کافر ته د په مسلمان ترجیح ورکړه نو دی وخت کې ته د خپل ایمان جاج واخله چې ایمان باندې په صحه حال کې د کی ایمان د مسلمان دغه کې ایمان نشته واغه ته به خګنه او معنا دا ده چې کفر ته د په ایمان باندې ترجیح ورکړه ځکه ته کې ایمان د پاغه کې کفر ده نو چې هغه د په باندې خګ او کفر د په ایمان باندې خګ دې سره سره خرابي کی انما حرم عليكم الميتة يقينا حرام ګرځولې شوی پتا سبانه الميتة مردارا والدم او وینا ولحم الخنزير او وخد خنزير
بس دا بل ټکی به سبا وایو. وآله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا اغفر لي ولوالدي ولمن قرينا ولسائر المسلمين والمسلمات وعفو عنا.